د ننګرهار ولایت امنیه قومندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې مدیریت منصوبینو د جلال آباد ښار غومې ناحیې اړوند چکنورۍ سیمه کې پر یو کور عملیات کړي چې په ترڅ کې یو تن سره بېلابېل نشه یي توکي نیولي دي. ننګرهار کې د سنبلې نهمې په مناسبت ولسي مشاعره وشوه. دغه مشاعره چې د وروستي امریکایي اشغالګر وتلو درېیمې کلیزې په ویاړ د چپرهار ولسوالۍ کې د ننګرهار اطلاعات او کلتور ریاست له لوري ترسره شوه. پکې ګڼ شمېر لیکوالانو، شاعرانو او فرهنګیانو برخه اخیستې وه. ننګرهار پوهنتون کې فوق لیسانس برنامو لپاره ازموینه اخیستل کیږي. ننګرهار پوهنتون کې د 1403 لمریز کال فوق لیسانس برنامو لپاره د بایومتریک معلومات ثبت بهیر پیل شو. په دې پروسه کې 840 تنه ګډونوال بایومتریک کیږي. د ننګرهار لرې پرتو او جګړه ځپلو ولسوالیو کې پانګوالو پانګونې پیل کړي. دغه ولسوالیو له جملې یو هم پچرګام دی چې یو پانګوال پکې د سیلانیانو او د سیمو اوسیدونکو د خدمت په موخه د هټیو، هوټلونو او تفریحي ځایونو جوړولو چارې پیل کړي. د ننګرهار عامې روغتیا ریاست د سرویلانس او ملاریا کنټرول مسؤلینو د مومندرې ولسوالۍ غزګي سیمه کې د هغو کسانو چې د ډینګ او ملاریا ناروغۍ نښې او علایمې درلودل تشخیص او درملنه یې وکړه.